قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ سلورم انعام داغی تذکرہ وشوا چه حضرت آدم علیہ السلام رب کائنات پاغبان دے خصوصی مہربانیوں کڑا او اغا خاص کلمات والله ورکل اغا مضمون را روانو پاغا مضمون کے ورتمخ کے ویلیو اہبتو بعضکم لبعض عدو ندلتا بیاوی قل نهبتو منها جميعا مضمون آغا دے خدا تکرار اوشو یو قول دا دے چھے تکرار لتاکید دے قلنا اوے منگا کچھ شئی لال شئی منا ددے جنتنا جمیعان ٹول پٹولا مخی وے اے بیتو بازکم لباز عدوون ندلتا داغی تاکید شو لکہ عرب ہوئی قم قم پاسا پاسا پختانہ تاکید دے یا دویم قول دا دے تکرار دا امر دا دے دا پار دے چی دا اول سرا یو حکم متعلق او دا ثانی سرا دویم خبر متعلق دا دا اول سرا متعلق و عداوت او دا ثانی سرا متعلق دے اتیان الہدا علم بنی کے اہبتو بعضکم لبعض عدوون اغی سر متعلق کرو ہے دا عداوت او دا دی سرے متعلق اتیان الہدایت ہدا یا یو بالقول مفسرین کرام دام ذکر کئی چڑنبنے اہبتو دا من الجنت الى السماء او دویم من السماء الى الارض یا بعضی حضرات ہوئی دا سے تعبیر کئی چڑنبنے اہبتو دے کی بیان دو امور تکوینیو او دویم کی بیان دو امور تشریعیو دے نڑنبنی کی اہبتو لاړ شئ تاسو
کوشش تاسو بعضکم بعض استاسونا یعنی بعض اولاد استاسو د پارا د بعض نورو عدوون دشمنان بوي ولکم فی الارض استاسو د پارا پزمک کې زائد قراری بوي چال یو شان چال بل شان نو د چا یو شان دشمنی نو د چا بل شان دا امور تکوینیہ ومتاعن الى حین او تر مرگ پورے وقت رول فائدے دام امور تکوینیہ خود دوین کے ایبتو منہا جميعا پدے کے بیان دو امور تشریعیہ دے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فمن تبع ہدایا دا امور تشریعی یا کلا کلبا زما شیخ تعبیر کو شیخ دویسا رحم اللہ بوی وی دلتا دا تکرار چی دے نو دا تکرار تاکیدی ندے دا تکرار تاسیسی دے اوی تاسیس اولاد د تاکیدنا دا تکرار تاکیدی نہ دے دا تکرار تاسیسی دے او تاسیس اولاد د تاکیدنا او تاسیس د شریعت مراد دے فإما یاتینکم منی ہدی اللہ یا نور علماء کرام مختلف تعبیرات کی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ لاڑ شیطاسو منہا دینا جميعا ٹول پٹولا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ پس کچر راشی تاسو تا منی زمان طرفنا او دن ہدایت لگوان دی توجہ کو اول خو پدی باندے لفظ دے امی داخل کردے اما دا جملہ شرطیہ دا جملہ شرطیہ کی تردد وی او اتیان دا ہدایت دا کو یقینیو نو دای اولی پا جملے متردد سر راوڑا تردد قولی ولیو دا زین تیو اشکال رازی بعضی علماء کرام ناشنا نکتوی شیخ دویسا اغیب ذکر کولا وی تردد ذکر دے چه بیعصد دا انبیاء کرام و خپا اللہ باندے سلازم نو دیکھ ردم شو پا معتزلہ باندے چاگئی وی اصلح للغبات پا اللہ واجب دے یا دویم جواب اساتذہ کرام وکون غیب ویدہ علی عادت الملوک دے دا کلام ترددی علی عادت الملوک دے کلام دا بادشاہانو و ملوکو کے تردد دا پارا دے یقین وی ال دا تردد دا پارا دے یقین نو دا اللہ کلام کے تردد دا پارا دے یقین دے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى پس کچرے راشی تاسوتا منی زماد طرفنا ہدن ہدایت منی ہدن کے دوارا ہدایت مراد دی کاغا ہدایت پا صورت دا ارسال الرسول کے دے کا آغا ہدایت پا صورت دا انزال الکتب کے دے انبیاء کرام چرات للنو آغام ہادیانو نو کتابنا چرات للنو آغام ہدایتی ہدایتو او بلے و نکتا
چستا جوړی تدر غرزوما دام زین کې واخلن اندور سره بده ډیره پکار راش فإما یأتینکم منی هدا زماد طرفنا ہدایت نو ہدایت آغا دے چھ دا اللہ دا طرف نہیں سر دے برداشت ہدایت آغا دے چھ دا اللہ دا طرف نہیں دخپل عقل او دخپل خیٹنا چھ جوڑ شوین دا ہدایت نہیں بس پیادنن زمانے یو فتنہ نا بے شمار فتنی دے علاج پکی بس مختصرا کش سو خدا ہوئی چھے قرآن دے ہدایت کتاب نہ دے وائے قرآن اللہ را لے گلے دے بیمانا قرآن دے ہدایت کتاب دے سوک دا ہوئی قرآن دے غیبت کتاب دے سوک ہوئی قرآن کے والے دے تردزوی غیبت پکے کڑے پیرغون دے تردزوی دے پہ خپا دے دا ابو جہل دے غیبت پکے کڑے دا دے تردزوی دے پاگے خپا دے حاصل ہدایت دا اسمانی دے بس دا چھ تخپل زان لا شے جوڑ کے او خپل عقل دی پاگے ہدایت ناراض آدھا اللہ اسمانی ہدایت تابع بل اللہ بلے توجہ کوا دیکھو خو بیا ډیر رالل دغه یارانوم شو دا چوي قرآن سره هدایت ناراضي د نن زمانه دا بازه پلاستیکیز برګان میشن دا کابرینو هغه دفن کړ او ساغه یاران دي چاغي قرآن ته دلیل نه وي وای دا مړ وای سوي آیاتونه عمومي آیاتونه وای شروع کړی دي ها چته کتاب کولاو کا او دې نو چې عمومي آیاتونه وي او عام آیاتونه وي دغه پکرال کړه ویږي نه په خبره چې څه سوال چې عمومي آیاتونه وي او عام آیاتونه وي نو دا استاد خاص پرت پاره کې داخل شو کړه لکه څنګه چې مقسم عام مفهوم لري او اقسام خاص مفهوم لري نو ولدا دا غینه باری سره کنه د په نسبت نه بداسي لکه چې په مقسم او په اقسامو کې نسبت یا د تساوی او یا چې کمنه نسبت د تباینی دا څه بوي خو چې عامران نو ټول اقسام په کې شامل شو کنه تا خپل عمومي آیاتونه وي نو عمومي آیاتونه د هدایت آیاتونه دي او قول د شارح دا څه دلیل نه چې ګینه آسماني هدایت کله قرآن او سنت کو اصول تلل برابرې فبیا و نعمت ګینه دیوال لري خلاصا یا قول د یو مفسر کدا غي د اصول موافق ته تفسیر کړي خو فبیا و نعمت او د اصول د تفسیر شته دا ورنه خلکو بس کتابونه راغستې دي چې کتاب کې سراغلي دا بدینی او دغه وجره دا به ایمان د قران نه نيري چې د قران آیات او څنګه وای کنه قران په کتابیلات شروع کی خو چې د مشر یو عبارت وته وای بیا به ایمان چې وای کتاب کړه دا دې به ایمان په ذهن کې دا پراتري چې ګنه بس هدایت دغه شی دا د مشرانو عبارت حاشا ہاں فمن تبع ہدایا چاچے تابعداری وکړه ہدایا د ہدایت زما ہدایا منی هدا او ہدایا دواړو ځای کې دا اشاره چې د هدایت اصل کې هغه هدایت ته چې مارا لګلې فلا خوفون نبی سیارا پدای باندې پائندہ زمانہ کے چیارہ التبرا سرس کیگی
نانا یرب پینی ولا هم یحزنون او نبدی غمجن شي د دنیا آغا امور باندې دلته دنیا کې ته سپاتې شوي دي پاغې خفګان نه ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا قبر نہ میریگا اللہ تخافوا حشر نہ میریگا اللہ تخافوا حساب معاملہ کی میریگا ولا تحزنوا غم جن نشے پما پات پسے چې دنیا کې درنا خزاو بچی وغیرہ پاتې شوی دي کور پاتې شوی دی مدرسه پاتې شوی دا پدې غم جن نشے کامل تسواب شروع بالجنه فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون داو بشارت متعلق بالهدایه استخویف زکا ہر کلا چه ہدایت راغله ده ما تاسو ته ویلو خلق سو ډلې کی دوه خو غټې ډلې فاذا هم فریقان یختصمون او مخکې ذکر کړه چې درېما پکې کلا کلا راوځي مزبذب چا آسمانی کتاب آسمانی حکم بیان کړی دی دا بوي پنن وخت کې اوم دا الله کتاب بیانو او توحید او سنت بیانو نو مشرک او بدعتی دا بر خلاف کوي کافر مشرک او بدعتی دا بر خلاف کوي بدعتی په منزله د ابن ابی دی او مشرک په منزله د ابو جهل دی دا پیدا کیږي نو چرایشي نو دوه ډلې نو چاله بشارتي او چاله تخویفی کنا الله والذین تخویف آگا سان چه کفر کڑے دے او نسبت دروغو کڑے دے بے آیاتنا زمن آیاتونو تا کفرو فی القلب چه زڑکی دا کفر زڑکی کفر دے پا آیاتونو باندے کذبو او داغے اثر راغے جب تراؤ رسید کذبو باللسان اولائکا اصحاب النار دا کسان دا دی دوزخیان ام فیها خالدون دی بی پدی کے ہمیشہ کافر دا پارا ہمیشہ جہنم او اما مسلمان دا پارا ہمیشہ جہنم نشتا یورز بے رب کائنات راو باسی